السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محترمینو یو محترم رو له سعودي نه سوال کړی و چې زه څو کاله کیږي چې کاروبار لپاره مسافر سوی یم او اوس په خپل کاروبار کې پاتې یم. یوه مې دوه نه کیږي، قرضدار سوی یم. دا رقم ذکر یا ورد وي یا نبوي مسخوي تاسو مینه ته بیان کړي چې په هغه باندې عمل وکړم. له دې سرګردانۍ نه زه راووځم. محترم وروره، هر ورځ فصل سحر مانځنه اتیا واري دغه آیات کریمه ووایي، انشاء الله ستاسو مشکل به حل سي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. دغه آیات په پنځویشتمه سفاره کې په سوره شورا کې ده او دوه څلویښتم آیات. مخکې له دنه چې دا آیات کریمه تاسو ووایي، یوې خبرې ته پام وکړئ. هغه دا ده چې تاسو په سنتو باندې ځان برابر کړئ. که چېرته مې ږیره خیروله یا هم د یوې قبضې نه کموله، پس دې دا کار مه کوئ. او بل د ګناهانو نه ځان لرې وساتئ. ان شاء الله په کاروبار کې به دې ترقي راسي. همدا رقم اکثره ورونه دا سوالونه کوي او له خپل کاروبار نه، له خپل تجارت نه نالیږي، شکایت کوي چې موږ په خپل کار کې ترقي نه لرو. علت یې دا ده چې نن زمنګ ځوانان له شریعت نه لرې سوي دي، له سنت نبوي صلى الله عليه وسلم نه ځان لرې کړی دی. شریعت باندې عمل نه کوي، صداقت یې په کار کې نشته چې نن پدسې تنګناکې لیدل. که چېرته موږ شریعت باندې ځان برابر کړو او صادقانه تجارت وکړو او کاروبار وکړو، ان شاء الله په کاروبار کې به برکت راسي. نن اکثره ځوانان له وطن نه ځي خارج ملکو ته لپاره د کاروبار کارونه کارونه تیروي، بیا هم قرضدار راسي، په کاروبار کې ترقي نه وي. علت یې دا ده چې موږ ځانونه په ګناهانو کې غرق کړي دي. نو باید ځان و خدای ته نږدې کړو، تعلق او رابطه له الله سره برقراره کړو، پنځه وخته لمونځ ادا کړو، سنتو باندې ځان برابر کړو. نو هلته انشاء الله موږ او تاسو ترقي سل په سلو کې راځي. که چېرته له خدای نه ځان لرې کړ، په قرآن نه ځان لرې کړ، په شریعت عمل ونه کړ، په ګناهانو کې ځان غرق کړ، نو هلته ترقي نشته. نن ورځ موږ پیسې راټولوو، زکات نه ورکوو، صدقه نه ورکوو. باید په دغو اموراتو باندې عمل وکړو او د الله سبحانه وتعالی عظیم عبادت چې لمونځ ده کتری قصر ای عجب. نو بیا او بوری ترقی بل هر اخوار آدم جو خبر میرا پیاس با شا علامه مفتی محمد تقی حفظه الله و رعا دی دار العلوم مدیر ده دا دار العلوم دی کراچی دیوائی چی ورز دی سفر لپارا جاپان تا تلیو یا پا بل استلاح جاپون ال تا تلیو مدالو لوم قصرونه می سیول دل دا اتلس نون سبق ساختمانونه می سیول دل حیران شوم چې یو کفری ملک تور ترقی کې درګه روان ده. موږ مسلمانان شاته پاتې نو یو شي تزور اسې د لمه غداو چې نن ورځ په کافرانو کې صداقت ستا او مسلمان نه صداقت وته ده. مسلمان کې نن ورځ صداقت نه پیدا کیږي. علت د شکست مسلمان دغه ده چې مسلمان د اسلامي قوانینو باندې عمل نه کوي، چې نن ورځ شاته روان ده. الله دې وکړي چې په دې خبرو باندې موږ تاسو ټول عمل وکړو.